بسم الله الرحمن الرحیم. کره پښتو لیکل څنګه په ټولنیزه شبکو او خپلو لیکنو کې کره پښتو ولیکو. ترتیب کوونکی او جوړونکی ډاکټر نجیب الله زاخیلوال. په سم ډول لیکل. زیاتره وخت مونږ وینو چې ځینې خلک په ټولنیزه رسنیو لکه فیسبوک، ټویټر او انسټاګرام کې کره پښتو نه لیکي. ځینې ګرامر په پام کې نه نیسي او ځینې بیا د نښو یا علامو پروا نه ساتي. ځینې د یاگانو مراعات نه کوي، ځینې د ګ او ګ د خ او خ یا ټ او ت توپیر نه کوي، ځینې خود پښتو د اردو په الفبا لیکي او داسې نورې په زرګونو ستونزې شته. زه نن یوازې د یاگانو په ستونزو باندې غږیږم. د یاگانو ناسم لیکلو بیلګې په لاندې دوه انځورونو کې کتلی شئ. لومړی انځور: زه د کابل پوهنتون د پښتو ژبې محصل یم. زمونږ درې مضامین په پښتو دی. څلور په دري ژبه. ما امیر د ډپارټمنټ ته وویل چې استاد محترم زموږ خو پښتو ادبیات دی، ډیر محصلین په دري ژبه نه پوهیږي، زموږ دا مضامین باید په پښتو شي. امیر صاحب جواب دو چې زړګیا د واړې ژبې رسمي دی ورزه. دویم منظور: د پښتو ژبې لیکوال او د حقوقو زده کړیال د ژبژغورنې ملي غورځنګ ملاتړ کوم. په خپلو لیکنو کې می تل هڅه کړې ده چې پښتو د خدمت لپاره کرښې توري کړم. پښتو د ارګ ژبه ده، یو نړیواله ژبه ترې جوړول غواړم. ژمنه او هڅه می. تاسې ولیدل چې ما څومره په سختۍ سره دغه دواړه فیسبوکي زړونې ولوستلې. حال دا دی چې دغه دواړه کسان د پښتو ژبې سره سروکار لري. موږ د ورځې په زرګونو همدغه ډول بیلګو سره مخ کیږو. د پښتو یاګانې. په پښتو ژبه کې د یاګانو مراعاتول ډیر اړین دي. که پښتو یاګانې مراعات نشي نو کېدلی شي یو کلمه په مکمل ډول ناسم ولیکل شي. د بیلګې په ډول تیر او تیر. تیر په معروفه یې چې دوه ټکي ورته څنګ په څنګ ښودل کیږي، د کوټې د چت لرګي ته وایي. او تیر په اوږده یې چې دوه ټکي ورته سر په سر ښودل کیږي، د ماضي په معنا دی. بله بیلګه: یو سړی، دوه سړي، سړی اوبه. دلته موږ د یاګانو توپیر وینو. په پښتو کې یاګانې په 5 ډوله دي. اول نرمه یا بیټکو چې هیڅ ډول ټکی نه لري، دا یو خپلواک غږ یا واول لري. د استعمال ځایونه یې په لاندې ډول دي. اول نسبتي مفرد صفتونه لکه ننګیالی، سړی، احمدزی، کوچی، زمونږ، خوځی. دویم فعلونه یا کړ چې د مفرد یو غړي لپاره اوښتي وي لکه افغانستان جنګ ځپلی دی، لاس یې ټکېدلی دی. دریم د ځینې امکاني فعلونو په پای کې چې فاعل یې نارینه وي لکه احمد ښه شوی دی. دویم څرګنده یې څنګ په څنګ ټکي لرونکي هغه یې چې څنګ پر څنګ ټکي لري. د یو غړي مفرد نارینه نومونو جمع حالت: دوه سړي، دوه احمدزي، دوه منلرګي. دویم ځینې فعلونه کې چې د دریم غړي لپاره اوښتي وي لکه احمد کار کوي، هغه دلته نه راځي، هغه دوه سړي ستړي دي. دریم نارینه مفرد اضافت د واټن حالت او ملکیت لکه د سړي، لمنګي، د منګي، اوبه. دریم لکۍ لرونکي یا خزینه د خزینه نومونو په پای کې استعمالیږي لکه جلۍ، چوکۍ، مرغۍ، سترنجۍ. څلورم اوږده هغه چې دوه ټکي سر په سر خوري، حالت او جمع حالت او حالت. جمع خزینه حالتونه: ښځې، وړانګې، تورې، کوټې، پاڼې، ټوټې، خښتې، تختې. د مفرد خزینه اضافت ملکیت یا واټن حالت: د ښځې، د کوټې، کړکۍ، د تختې، رنګ، له غونډې راغی، د سترګې درد. مفرد خزینه نومونه: ښوونکي، زده کوونکي، غړي. توري او ضمیرونه: کې، پرې، ترې، یې، چې، چیرې. د
د کلمې منځ کې مینا، پیخه، بیل، میړانه، تیر، ډیر، هیر، کیږي، رسیږي. پنځم امریا یا حمزه لرونکي هغه یې چې د یې پر سر حمزه لیکل کیږي. دا یې د ټولو هغه جملو یا خبرو او حالتونو په لکه استعمالیږي چې امر پکې شوی، لکه د امر حالتونه او بیلګه: امر فعل جمع حالت، ووزي، وليکئ، وخورئ، مرازئ، ملیکئ. پوښتنه یا شرطي فعل جمع حالت: ورسېدئ، راغلی، کستړي شوي یای. د هیلې او غوښتنې فعل جمع حالت: ژوندي اوسئ، عذر مو ومنئ، بخښنه وکړئ. ما یاگانې څنګه زده کړې؟ ما به چې کله کوم متن یا لیکنه لیکله نو که په کوم کلمه کې به یا راغلی و نو د لاندې فارمول څخه به مې کار اخیسته او یا به مې د لاندې فارمول تلفظ ته برابروله. که به په کوم تلفظ برابره شوه نو هماغسې به مې لیکل. اول د سړی په وزن: لرګی، کودی، لاروی، پورتنی، ښکتنی. دویم د سړي په وزن: کږي، کړېږي، کیږي، توپیر، تریخ، ویښ. دریم د چوکۍ په وزن: خولۍ، لونګۍ. څلورم د چې په وزن: میخ، چیرته، بیرته، شمیرته. پنځم د راشي په وزن: مکوئ، وکړئ. د بیلګې په ډول د یا څخه به د مخه کلمه به د یا سره یو ځای تلفظ کوله او بیا به مې دغه تلفظ د فارمول سره پرتله کوو. د هر یو سره به چې برابر راغلو نو بیا به مې هماغه یا لیکله. مننه او کور مو ودان. زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.